Bună. Gezi diyorsun şu şu. Şirk fil kanun şu kana. Dalla kanun mevcut diyor tuşer ki tapaysla. Vali uri. Ha. Dede cajla uri kana çıkın şeriat kortla uri. O işi. Nuhusta musulman zanta vay. Ha? Fala ve rabbi kala yuminna hatta yuhakimuka fi ma şecera beynahum. Summa la yudufiyan bizim hadeyim makkazayı. Ve yusallimu taslimu. Pam kai gura jata musikan nashi kana tina she musikan nashi poish aga to che kisa bhi kade wata asta bala ora ga sang bhi kade wa ha ki bar ta moza dam ta gola wale de u ban khali pakula pakin khate u pakula se mun ga pam kai shirk fil qanun jod na kai aur shirk fil qanun ki mun wata asti hue rati u allah di de shirk fil qanun na ki نند و تاس و باشی داخل یا اللہ با پاکم سرے خود دوم رہو که کولی کرک ہو با چی کو کرنے یارا آج کرک ہم نہ کہے آگا تا خوئی نما تاس تا مخ کی ویلے سلور قسم کافران دی سشیری سلور قسم کافر قانون جوڑون کیا ہم کافر دے پا قانون پیسلا ورون کیا ہم کافر دے پیسلا کون کیا ہم کافر دے دفاع کون کیا ہم کافر دے پوش فیر نو سلور وارا تشیشو خود تبا دا اللہ دا قانون نا آغا تا خنوائی ولی که خدی ویلی بس کافر شوی خدی ویلی چشی شو یو دادی عمل تو مجبوری دلا سکول دی در دیر مجبور کیا رو اجرا تبا ویلی چی ارا ہو گناہ دی گناہگاری گما خود دین او سکم نو خلاسون نیشتا نتسو کما گناہگاری خود مجبوری دلا سا گناہگاری لگا خلق حی لدی کنن را زینن سبا کم زیلا جی نو حج له روان دی او ته فریضه ادا کوي دلته ورشه وای په ټوب باسه هغه لپاره څه جوړ کا پاسپورت جوړ کا او په پاسپورت باندې بیا چې کوم نو ویزه ولاګوا نو دا څه قانون دی د خدای باندې دا په خوا زمانہ کې دا ولی الله علی نو چې منی ستو ای نه سبیلو از استطاعت څه شي ده مال کو دی رسول الله منی استطاعت وای آزاد ور راځلا صرف تو خوا ځان سره واغلا او د لارې چې کوم سوالې برابر کا او زه حینا نو دا ویزی ویزی د کوم ځای نه راځه دا په قانون کې شته په اسلام کې ها ښا اسلام کې دا نشته دا اوس څه شروع کړی او دا رنګ چې کوم نه نو ډیورلند چې اسلام کې څه نشته څه نشته حدود ان دا د دغه چې د هلته مسلمان دلته مسلمان دلته لږ چې کوم نه سره بارډر دی دا کوم اسلام دی او باید مسلمانانو ټول مې څه نه یې باډری ماډری او دا بندري مندري دا نه وي بلکې د مسلمانانو د کافرانو مې څه ریبات یو من فری سبیل الله خیر من الدنیا او مافیها بیا دا غیا غ بندر ساتل باډر ساتل د دنیا او مافیها نه کړی هغه بهتر دي صرف څوک داری او سړی یو شپه کوي کنه صرف په باډر کې نو هغه د ټول دنیا او مافیها نه کړی الله پوښتا دا ډیر وړه دي او په دې لپاره ساتي کنه چې مسلمانانو ته څوک تعرض کافرونه کی او دلته مسلمان اخو هم ځان ته مسلمان وي دې خو هم ځان ته مسلمان وي مس کې څه دي ها غونډې خیر یو بارډر لګیدل اوس ما صاحب نه خبر پری دې په نا او پری دې تاسو ظلم شروع دي اسلام دې ته ونه وای کنه دا شی اشرف کې اربا په څه کې راځي په څلور قسمه مشرکانو کې برابر دي یو مشرکین بل عباد صالحین دي دویم مشرکین بل کواکب دي دریم مشرکین بل ملائکه دي څلورم مشرکین بل جن څوري را څلور قسمه مشرکان دي او دا پنځم قسم چې پنځ پریان شهر کوم شو مشرکین بل فجار الفساق دا څه شي بیا دا قسمه په کې داخل کړي مشرکین بل خو په نکاح باندې کانو ته چغې والی او اوس یا ته وي چغې وای ها هغه ژوندې پاسې کانو ته چغې وای خو په چې باندې نو په ستوره ته چغې والی او اوس چې باندې نو سره ها موټر او چې نو دا لیم کوزرو ته چغې وای خو په ملایکو ته چغې والی اوس چې باندې نو وای جازون ته مشرکین بل جن په زمانه کې جنات بندګی بیا کوله اوس څه کوي جناتو که بندگی نه کوي کوي اشتا خدا څلور قسمه قران کریم چې کوم دینه ذکر کوي او په هغه باندې ردونه کوي زې په زې لکه سوره جنان کې براشي مشرکین بل عباد صالحین د پاره سوره نوح کې راځي نو سوره نوح کې واد سوا یو سیرو نصر دا پنځه نیکان بندگانو او شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ په دنیا کې اولنې شل چې شروع شوه دي دا د نیکان بندگانو سره محبت د وجه شروع دي چا د وجه شروع دي دا نکان بندگانو کنا ذکر عبداللہ ابن عباس کانا اسماء رجال صالحین
دا نیکانو بندگانو نمونو اغا چه کلم رسو جو دا غی بندگی شروع کرده دا غی عبادت شروع کرده اول تصویرونو جو کرده و بیا پا مرود زمانی سرا اغا اغونا گختل بیا شروع کرده نو دا سلو قسم مشرکان الله اکبر دستورو پرستیش نوح علیه صلی اللہ علیه وسلم پو وقتو که دا چا پرستیش بیا که دلا دستورو نو ابراهیم علیه السلام راغه را بشتره انام کی ابراهیم علیه السلام چرا راغه او تاوی نور اول زبن رستوری تاو قتل ویداد سو شیره آزا ربی او داز ما رب ده فلم ما اصلا کلچه نور دغا پریوتو چه رستوره ویلا وحب الله فلیم دو گوره نو کم شیه چه تغییر خوری کم کی چه پناه رازی اغا خدای که دلشی ها بیاس کم میرا وقتا ویداد دا ولس غټ معلومي اغاب پری وته وی چې هاي هاي او بیا چې کوم دینو نور چې کله ولې وېدا په ډېر غټ دی مطابق خدای یې نو اغام کله پری وته دا هوته یو قسم نه ني الزامان دا خبرې کوي غني ابراهيم سم دا عقیده نه وجرا خدای دی ولې دا یا ساتي را بشي په خپل ځکه به وایو پیغمبران د شرکیا قائدونه سي بالکل شرکیا مانه بالکل په ګناهونو کبیرونو سي بالکل قبل نبوت صغیر دی صادری دلشی سشی صادری دلشی صغیر دا ساوا نیسیان دو وجن رات لیشی خو گناه کبیرانا دا شرکنا پیغمبران قبل نبوت و بعد آسی معصوم و پاک پا خبر او رسی دی کنا دا خبر چی کڑی دی ابراهیم اسلام ولی دا قدر شرکا پی دوا نا نا دلتا اسبا مقدر دی احازا ربی او دا زمان رب چی دلشی وی درین وادی مرو بی این دلیل مالانه رومی پا دی میدان که روانی کنن بغیر دارنگی چه کندنو سکوری پناکی نوار پناکی دارنگی چه ننو ملائک با آخر پناکی یا آخر بمری اغا بمری کلو من علیه فان ویب قوش ربی که ذل جلالی ولی دا اغا ذات بندگی کوا چه کم ذات همیشه باقی و پایدار ده کم ذات چه پناکی اداغی بندگی بنا که پیغمبر اسلام دنیا نا چکل لارد رحلتی وکو چو وکو پیغمبر اسلام چی دے دنیا نا رحلت کرے سرک تو فیکم امرے ما پتا سوی دو سنو پری خوستل ہوئی پیغمبر اسلام دنیا زب لارد ما دنیا نا خو پترکا کی میدتا دو شان پری خوستل یو کتاب اللہ بلزما سنت یا کتاب اللہ بلزما عطرت پیدی مانی تمسوکو کئی عملو کئی بس کامیاب بشی پوشی پا خبر بانی ترک تو فیکم امرے پیغمبر اسلام مر دے کچھ بندے رے ہاں انکاری سے ناکرہ جواب نتا پسکا ہوں مر دے کچھ بندے رے دو تل تا پا دے پنجاب کیا مسئلہ کر مکڑی دا حیات النبی مسئلہ دو سا دو خدای بندگانو وَلَا تَقُولُوا لِمَا يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَاتُ سوچے دو خدای پر لارکی مرئی شہیدانی اگر تقسم ہوئے مړ موایې لکه نور مړو پرشانتا بلایان بلکې ژوند دي الله په نيزه عند ربهم يرزقون تکفا مدقرنګي پیغمبرانو ژوند دي د الله په نيزه د شهدا او د جننا د پیغمبرانو ژوند سره به تر دې بالاتر دي نو شهید چې احیاون دي نو پیغمبر په طریق الله سره دي احیاون دي خدا نه غني چې کوم نه دا ظاهري او حسي ژوند کما یعنی کو بشانی د خدای په نيز چې کوم ژوند دي وای شي او په ظاهر کې دا یاد ساتي کوم الفاظ په قران او حديث کې چې ذکر شي معنا متبادل ته حاصل کیږي نو معنا متبادل د ماته څه ده ها مرشو خلاص ده مړه ده نو اهل سنت او جماعت چې کوم نه جمهور دا عقیده ده چې پیغمبران څه دي دنیا نه تللی نو اوس بعض خلک دا عقیده لري چې پیغمبران چې څو مړي نه غالي سنن نه دي دا اوس ظلم نه دي الکه زه وایم چې دا کوم څه خلک چې دا وایي چې پیغمبران څه دي ها مړي نه دي ژوند دي وایي دا لري سنن نه دي جواب ترکی با ترکی دا جوړی کړه غني علما کې چا کول کړي چې ژوند دي ناغه په خپل مقام کې ویل دي او څو چې مړي دي مطلب دا دی په هیڅ کې حزمون نه پناه دي کنه په هیڅ کې څه پیغمبران پنا دی لکه خبرې نشي کولای سترګې پټې کړې دي وصول لور کړې دي کپن لور کړې دي خاکړې قبر کې دي نو کله چې دا ټول علامات او دا لګیا لایم ته مرګ دی کنه دي
نو پیغمبر صاحب چکل امر سنو ابو بکر رضی اللہ عنہ راغی عمر صاحب بلانو کچی دا کچا ویل چی پیغمبر صاحب مر دی زباغا سر قلم کم تور رئیس تلے دی عمر صاحب چو قائلو پس بانی پر حیات النبی بانی چی پیغمبر صاحب چلے جون دے دی ابو بکر خبر شو راغی چی راغی دنن لار سیدا پیغمبر صاحب پر کار تی پروت دی او روح پرواز کرے نو پر تندے بانی پلک وی بی ابی انت و امی لا يجمع الله فيك الموتتين زما پلار او مور سانه قربان شي لا يجمع الله فيك الموتتين لا يجمع الله فيك الموتتين پتا کی والله دعا مرګ نه راولي اما الموت الذي كتبه الله لك فقد مت كم مر چې تر پر الله لیکلی وو هغه څه شي شو هغه مر سره ته دنیا نه لاړ وګوره بیا روت صحابه کرام تو کینه عمر صاحب دې نه ونی کینه ان کینه پاز دې اعلان کړي یا ابو بکر صاحب څوی الا من کان یعبد محمدن فان محمدن قد مات اے خلق خبر شي چې څوک بندگی د پیغمبر سم کوم چې وای نو پیغمبر سم په دنیا نه لاړ او څوک چې دنیا نه تلی دا هغه خدای کېدل نشي بخاری حدیث سے صحیح حدیث دے اللہ من کان یعبد اللہ فإنہ حی لا یموت آیات ساتے کچھوک اللہ بندگانی دا اللہ عبادت کون کی فإنہ حی لا یموت اگر جون دے دے ویس کلا در تا یوم الگری خط را لے گلے دعا خطو ننی دا افغانستان موجودہ جہاد بارے کی دست سوائی جہاد دے صفا جہاد دے کچھوک نمانی آغا زندگ دے دا غدی یو جواب شو ولی زګه مخالفین نن سبا د روس نه څواړي امداد واړي وسلا واړي او دار چې څنګه د روس هغه مشاورین راغلي یو سره کنو څه نه کوم مسلمانانو می باغیان خو دي اسلامي حکومت د باغی چې هغه سره هم څه جهاد فقاتل التي تبغي حتى تفي الى امر الله د خدای حکم دی بغاد اسلام جهاد روا دی نو دا لحاظ اوسري اکثر کمونستان دی او څه مسلمانان چې باټي دی هغه د غمغدري دي پروت قاتل مشولې اکثر سری مجاهدین هم سره دي واغه سری په پاملوک په تلکی راغلي دویمه خبره دا ده د چټکی لیکل لري هم یصلون فی قبورهم صحابه کرام ته پیغمبران په قبرونو کې څه کوي منځونه کوي زوې بار تر اوځي منځونه کوي ته په قبر کې غم وړي سمځه کی ها څه شي دا لڑکیوں کا انگریزی تعلیم حاصل کرنا کیسا ہے کیسا ہے ذرا تبادلہ خیال کرو ہوجی ہاں نتو دا انگریزی تعلیم ہموڑے زویم چدا اس دا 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 بل تعلیم کول سنرے پدی شکل سرا پدی ہے اسرا تعلیم تو جن کو بنی کول دا شرم قطان حرام قتئی دے قطان سرے حرام قتئی البتہ اسلام کو تعلیم قائل جے زنانو خوب پردہ کی بھائی وقرنا فی بیوتکنا واذکرنا ما یتلا علیکنا فی بیوتکنا کور کی دننا تعلیم حاصلولی شی پا پردگی حاصلولی شی بی پردگی نشی کولی دا بل چٹا هم یسلونا فی قبوریم نو دا منس چکم دے کنا دا دیتاوی صلاة مثالی اگا اجسام عنصری سر منس نکی پیامبرانا باکی زامات الانسان انقطعن ہو عمل ہو عمل بیا قطع کی گی اگا دیتاوی سا صورت مثالی وی صورت مثالی شتره او برای پیغمبر اسلام سره په میراث ملاقات شوې ده کنه به صدا چې ټول پیغمبرانو مسکره کنه یې کړه دا صورت مثالی وی رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قارون من دا خبر کړه و چې مشرکین چه غالباً قرآن کریم چه کمو مشرکین سره خطاب کئی اغا سلور قسمه ہو یو دا غونا مشرکین بل عباد صالحین دی او دارنگی مشرکین بل کواکب دی چه اغو تا پر یو اصطلاح صابعین و منتوی او دارنگی مشرکین بل ملائکا چه ملائکو تا بنات اللہ وی دا دیر محبت دو وجنا او مشرکین بل جن چه دا دا پیریانو سرا وی دا اللہ جل شانهو علی عزباللہ رشتہ داری و او سرا وی اللہ جل شانهو وعده کڑے او کجدن کڑے وی دا غین ملائک پیدا دی بنات اللہ دی دا دا بعض مشرکین و جاہلانو دا عقیده و ذکر جو پیرانو تا ماماغان بویل ننسبان دا غشان تا وی خلق
نو دا سلور قسم مشرکین ماویل غالباً اکثر دا غسیدینو اگر که قرآن کریم کی دا نور و کافرانو رد هم پکشتا او موجوده دور کی دا غین علاوه نور قسمون دا مشرکانو هم پکشتا ده و حسن پا دی سلور پوری بنایی چه گنی قرآن کریم صرف دی سلور و مشرکانو نباز که گنی نور ببینی نور با همی دیر شیع ببینی و مرور دو زمانی سرا پا دیر دیر دو زمانی سرا سر نوی نوی دغا پیدا کی نوی نوی چه گنی نوی پیدا کی خو قرآن کریم در قیامت پوری عبدی پیغام در هدایتو نو دی که هر قسم در خلقو دارنگی در فتنو رب تری موجود دی ذکر قرآن کریم قیامت پوری در نصر در قبلولو کتاب نیر در نصر قبلوی ہے پیدی وجه دا پایدار نظام دی قیامت پوری بچلی خود داغ دعو یا داغ مدعگان چکم مخی تیر شو داغوی دا وضاحت دبارا کل کل قرآن کریم در بعض خلقو قصه ذکر کئی قصه دا انبیاو قصه دا اولیاو قصه دا نمنون کو لکه کل کل دا نمنون کو اقرار ذکر کئی کل دا منون کو کل دا انبیاو کل دا اولیاو دیتا تعبیر کئی دا قرآن پی استرا قصه سران نحنو نقص علیکا احسن القصص بما اوحینا الیکا هذا القرآن وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام واقعہ په سورۃ یوسف کې ذکر کړي همدغه وضاحت لپاره چې د مخکنی مسلې وضاحت وشي قرآن کریم قصه چې کوي نو دا دې لپاره نه کوي غني شي چې کیسو کتاب دیو فن په حاصلېږي نه نه د قرآن کې قصه دا کې مثال دی که قسم دی که بل څه طرز بیان دی دا ټول د انسان د هدایت لپاره دی چې په کومه طریقه دا انسان پوه شي او په کومه طریقه دې سم لګار راشي په دغه انداز کې قصه ذکر کړي کله کله قرآن مثالونه ذکر کړي مثالونه مثلهم کما سجل الذي استوقد نارا یا ایها الناس ضرب مثلا فاستمعوا له دا وګوره مثال ولې بیانوي وکی دا وایي مثلا ضرب مثلا فاستمعوا له پوه نه شي او بیا وی چې تاسو چې تاسو چې هغه تواس کوي غیر الله دا واس کوي نو دا د دې داسې مثال لکه کما سلل عنکبوت اتخذت بیتا فان اوهن البيوت لبيت العنکبوت دا مثال دی لپاره بشوي ای یسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب او که ظلمات فی بحر مثل نوره که مشکات فی ها مصباح المصباح فی زجاجت دا طول مثالونا صرف و صرف دا مسئله دا وضاحت دا پارا دا مقصود دا وضاحت دا پارا قرآن ذکر کئیم دارنگی کل کل ویستاسو چکم جانو دا آلیه عاجز دی استاسو آلیه چی؟ عاجز دی گورا ستا خدای با تبتسی او ستا خدای مشرک تا اللہ ہوئی مشرک تا ہوئی تبتسی او ستا خدای بری چی منا نو این یسلبو دقا در عجز علیہ دا پرا مثال لے این یسلبوهم الزباب شیعن لا یستنقذوه منہو ضعف الطالب والمطلوب دقا مثال دا مشرک مثال دا جدے لکا دا مچان نئی مچ دی دا عمل هم دغسی مثال لے نی اصلو بهم زباب و شیر هم داری تا چی چاہتا واس که داغی مثال هم دغسی دے مچی نچالا کسی پایده ورکویشی او نا چاہتا نقصان رسولیشی دق قرنگستا آلیام کمزوری کمزوری عامر ابن جمعه رضی اللہ عنہ مشہور صحابی دے بڑا او کل چی جنگ احود تتکنا نو پیامبر اسلام خاطر آگا یا رسول اللہ ما تا اجازه و کجیز جهاد تلارشم پیغمبر اسلام اتوید تا معذور ای اخپو بانی گلو او معذور غریب صحابی و معذور او اگو یا رسول اللہ زده غارم چه پده اخپا زو جنت تلات شم ولی جنت پا ما بانستان نپیردو کیگی ولی نا زو هم دا غارم کرد سلو زامن و زوانان زوانان اگو ویل چه پیغمبر اسلام زده دا معذور ده اللہ پاک دا ده عذر قبول کرده ده چه آرش باندی پا گر باندی گناه نشتا که چه تا جهان نکه خیر ده آقا یه گو ره انتاسو با جلن لازه وزو با چکنن نظمه ده آقا صحابی ده
مخی دی او بود ساتلی و خیستا آچی کمینو خیستا دولی آغا با روزانا پا اترو بانی با وینز آغا خیستا کبری با ورمانی واغستو ولی او قلاری زن سر ایخی و نا آغا لکان نا جوانان یو دا غزوی و دارنگی وراغی یا نور انصار و لکانو آغا با دسی وکر چشپی برا لدین دا بود بواخست بار چی دینو میدان دا با گزار کرو میدان دا با گزار کرو نو دیه با سار جرا پاس نبو گرزیده با گرزیده با بڑی دیرانی که با بیا موند بیا با راوڑ با یارو خو غر ظالمانی ویبت دسی بیزده کڑی آقا با راوڑ بیا با سپارا سپار بیا با زنسا کی خوسته نو بلو رز با بیار تولیو یو رز داشیو که چی دی یو دوغل توار تو آور سرا یو مردار گیدر آقا مو سو تار وینو شی دا گنده دا غشند یا جونده گیدر و پوری ترلیو ریبایت مختلف نو په دا وخت کې دې جراده په دغه باندې ودرې د پدې کاند باندې په دې ډول باندې چې ګورې خدای شان د ناولې سر پروته او خواته کې دړوم دی او دا بول برازر سکړي او ګند شوې دی دا کوه دې له فکر راغې چې وګورې چې بوندې قصه ده زه دې ته خدای وایم او دغه وخت کې اوسو شروع نه ویلې دي رب یبول صلبان براسه لقد هان من بالت عليه صالبو ودا زما رب چی دیشی یبول صالبان براسه گدڑان دنے پسرون بانی بیتیازی که و بول کئی لقد هان من بالت عليه صالبو یقنان دیس پک دے اگر سوک چپا منی چی دنو صالب و گدڑانم سکی بول کئی دا اول اسپت دا حدیث توبگار شو بیا مسلمان شو نو دیا لکانو تا غمانی و قسم حکمت عمالی کرو که دا غصویده چه بابا مکو اتا ناو با غصه شیمان اتاس نپوی گئی ماشمانی بی تجربه نا سبا خالب جی کمزنو دا کسران جی چه خبر کئی کنن دا مسران یو جوابی صرف بی دا کسران بی تجربه دی دا کسران سری او بی تجربه دی نو دا غشان دا خواسران ویلی و ابراهیم اصان تا تکشری بی تجربه نپوی گئی نو ابراهیم اصلا پویده کنا اینی اراک و قومک فی ظلال مبین ای بابا زینمت تا استا پلار استانی که استا قوم طول گمراهان دی نا پویدی اینی قرجاعنی من العلم امال اللہ علم پر یه نوجوانه کرا کرده اینی قرجاعنی من العلم مالم یاتی که فت تبیرنی احدی که سراتن صبیه کل کل داغوا دلنا چکم جنو زور تا اشاره کئی بایزا قیل لهم اتبیو ما انزل اللہ کل چوویلی شدیو تا تابیداریو کئی دا اللہ دا کتاب دیو بویلی نو ایا منگا تابیداریو کو منگ پارا حزمان دا پلارو دا نکر اغا مذب بستے کنا ویمشی قالو بنا اتبیو ما وجدنا لیابانا اغا چکم لارو نیکه کم طریقه من کړي هغه طریقه باندې وزو کنه د جو دلیل ډیر کمزوري وي د مشرکانو دلیل بسي همیشه کمزوري اتباع لا بای ولا اجداد د پلارو د نیکه تابعداري د نص د قران مقابل کې د پیغمبر د احادیث په مقابل کې اتباع لا بای ولا اجداد پرون تاسو سماوي شه قران رحم الله په اصول سنت کې هغه اصول د بدعات و پرد که ذکر کردی دیگه مبتدی و دلیل یو دلیل دقه دیگه چکم نینو بس بود مشران و داویده ذکر اصول و سنت که شیخ وای چه ده مشرکانو یا ده مبتدین و دلیل غد دلیل بدایی ده مبتدین و غد دلیل داری چه زمون شیو خدا کار کرده ده اتباع شیو خام شیخ و قرآن وی جدا تده یو غد دلیل دینو ده بدعاتیانو غد دلیل داری چه زمون شیو خدا کار کرده الا کستا شیخ چې د قران او د سنت نه خلاف کړي نو ته وڅګې بیا ما غوښتي وځي نو ستا شیخ اگر که چې کوم نه ته لوي سړی دی نو دا باندې لحاظ به هیڅ نه کوي د هیڅ لحاظ باندې نه کوي که چې ستا شیخ دی کستا چې کوم دی نو ها لار دی کستا نه کړي چې کله د قران او د حدیث نه خلاف دی ولې د دیوال تور ولا کوشش کا وځي راوړي کوشش وکا دسی دا چې دې کنه د یو وضاحت په څلورو خبرو سره چې کله راشي ويحذروا من اربعين د څلورو نه بزان ساتيخه من الكفر والشرك والنفاق والابتداع کفر باندې کې بیا سامحي کفر چې کوم دی نو سره بیا سامحي څلور قسمه کفر دی
څو قسمه کفر دي څلور قسمه کفر دي نو بیا صامحی د کفر نه بزان ساتي یو هغه کفر دي چې یو موږ تاسو ته پولیس کلام مې له بل کلام دا تقسیم کوو کافر څو قسمه څلور قسمه کافر وو یو ته موحد کافر وایي څوې موحد کافر خدای یو غړي خود پیغمبر پیغمبري نه مني نو دې ته څوې موحد کافر وایي الله زړني یو غړي لیکن پیغمبر دې مني نو دې ته څوې لکه داغوی پنا منکی امیہ ابن ابی سلط تربت اللہ تورزا جمیعا کذالک یفعل الرجل بصیر رب واحد ام الف رب ادین اذا تقسمت الامور دا اشعار حافظ ابن کثیر نسبت امیہ ابن ابی سلط کی بعض مفسرین د دې اشعار نسبت زید نام ابن نفیل ته کوي زید نام ابن نفیل هم جاهلی موحد او دا امیه ابن ابی سلط هم جاهلی موحد خو بیا کله چې محمد رسول الله پیغمبر شو د محمد رسول الله د نبوت نه منکر شو نو زګه کافر شو دا مثلو کمثل الکلب ان تحمل علیه یلحس او تترکه یلحس د دغه یاد نو مثال څو پښکې لکه یو امیه ابن ابی سلط پښکې دې ته الله جل شانه خپل د وحدانیت دلایل خودلو خو لیکن رستو د محمد رسول الله سره د زید پرینات باندې کافر شو دې ته څوې موحد کافر وو ځان یعنی خدای یو مني د الله توحید مني لیکن سره د دې نه دی د پیغمبر علی صلوات و سلام د نبوت نه انکار کول سره داسې روحبان دي د عیسایانو چې کوم روحبانو کنا هغه باز څو ټول مشکان نه و کنا بحیرا راهب چې کومونو دا مشهور یو راهب تر شوی دی بحیرا هغه موحد و تو باز چې کوم نن راهبان خو د شی مشکان کنا چې عیسای صلوات و سلام ته وڅو ویلي ها عیسای صلوات و سلام ته ابن الله ویلي هغه مشکان دي خدا بحیرا چې کوم نه وای حقیقتا واحد راهب او موږ واحد پیغمبر علیه السلام چې کله شام ته سفر وک نو دې بحیرا په تا ورغلې دې بحیرا راوتلې دې چې ګوري خدا غا شام ته ها ونی یخت ناس دې او دا ونی څنګه را د شوی مال شيری په دغه وخت کې بحیرا کوم چې دام پیغمبر علیه السلام اخر زمان پیغمبر دی او راو وخت او تپوس یو به ډوړې ولو پړاو په دې ډوړې کې ټول راغل ابو طالب صاحب سرو ابو طالب صاحب دمبا سمته تدل ته سامان دغه نن بلا شو دی خو الله بشو جدولار یا غلط څه شو وای الله خپل ته مون سامان دغه نه ولې وې زمړا نو ما ډوډۍ واغلا کړی دا تاسو له می کړه اوس برچه ته ما تاسو ډوډۍ کړی دا خو نن چې دنه ما پا کی څاله ما دې ما ډوډۍ واغلا کړی دا نو هغه به خامخ راځي چې راوسته ورته ویلې ستادی په لاته رزق سمي ابو طالب ته وایي ستادی په څه سمي دا به تور امتحان قسم ورکړې غني موحد چې بغیر الله باندې قسم ورکړي څه دا امتحانانو ته دا قسم ورکړې او چې ته ستادی په خدای قسمي کنه چې هغه لاته رزق د خدای ویلې نو په دې وایي ستادی په لاته رزق قسم رښتیا رښتیا به وایي چې د دې نږدې خپل څو دی هغه د ازمازوي دی ابو طالب وایي د ازمازوي اغه درو بنه وای د دې پلار مړ دی ته درو وای دې پلار غو نشته دی ها زکه د محمد رسول الله د پیغمبر اخر زمانه تاریخ دا گواډی چې هغه یتیمی او ته چې دې پلار زېما او دا یتیم دی اغه یو ټیک دې پلار مړ دی او زې الی تریم وې ستاری په اخرې قسمی دا واپس بوزه مکیتا ولی که شام تا بوزی او که شام تا لاشی نو دا یهود دلاس با دیتا نقصان رسی یهود خود یکینا نا خلدی زیدیان و اینادیان خلدی چکندن دیتا با نقصان رسی بیتا واپس کن دا ابو حیرا و معاحدو خب پیخ داره چه رسطو دا پراب پیانبر صلی اللہ علیہ نبوت زمانا ندل دلی دنیا نتلی رینو لحاظا که دیش اللہ تعافا کری بخلی دیتا توی معاحد کافر وی دویم دی مشرک کافر مشرک آگا دی چه دا اللہ پاک دا ذات و صفات سر بل سو محل کری کئی دا اللہ دا ذات و صفات سر مخلوق چی شرکی آگا دا سوئی مشرک کافر خودی بہر صورت خود سرے
مشرک دے دا خدای سر شرک ہم پیدا کئی دیتا مشرک دے نو درم درجه کی آغا کافر دے چاگا منکر دے آسل روم درجه آغا کافر چاگا تا زندیق ہوئی تو قسم کافران شو سلور قسم کافر نو یو دے معاہد کافر اور درم دے مشرک کافر معاہد و مشرک نابل پارا حدیث کی راضی امرتو ان اقاتل الناس حتى يقولوا لا اله الا الله زما موري ما چې جام حکمه خلق سره چېغه مشرکان دي تر دې پورې چې دوی کلمه وای لا اله الا الله دا د چا لپاره دي د مشرکانو لپاره دا کلمه وای لا اله الا الله دویم چې کوم موحدین دي هغه لپاره دا کلمه سره پیغمبر زم له ګولې ده و انی رسول الله امرتو ان اقاتل الناس حتى يقول لا اله الا الله واني رسول الله دا شي گویامو کی چې پیغمبر اسلام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر دا وی پیغمبر یو مانی او د دریم کس دغه د پاره د دریم کس د پاره پیغمبر اسلام دا کې لګولې ده چې کوم منکر دی کنه د احکامونو یو سره خدای مانی رسول مانی وي مست تیار نه مومن نه مانی دا سره دې ته څوی منکر کافر ہوئی ناغر پارا پیانبار سمداقی لگئی چو امرتو انو قاتل الناس حتی یقول لا الہ الا اللہ ویقیم الصلاة ویتو الزکاة مطلب احکام انطلو منی مفائزا فعلو ذالکا کل چدا کارون اگر کلمه توحید ام ویلا منظر ام اگر احکام ام قبول کر نفعصمو منی دماء ام واموالهم نمال او دارنگی وینی ندیو چشی شو محفوظ شو دا که یو سره ولګو څلورم چې کوم زنديق دی زنديق کافر هغه ته وایي خو تاسو وایي دا بلم خوایي تاسو خوایي دا بلم باندې وایي په یوه شي د خدای قران هم خپل کتاب دی خدای هم قانون هم ځان تاسو وایي خو شي نو دا ته څو زنديق وایي دا ته څو نه یو نه دی یو نه نه بده او دی یو نه بده خو شي د دې خزو مې د دې یارانو مې جوړونه وي یاد دې مرشو وي د کمی کوسي د کمی کوسي د دې یاران ډیر دي خو شه د دې یاران زري ډیر نو دا شانتا دغه ته زندګی کوي نو دا غیر لپاره ته امبا سم یو بل کې لګولې ده او مرتو ان قاتل الناس حتى يقول لا اله الا الله وتبرأت من الاديان كلها وی دا ماموری مزل چه جنگ بکوم دا خلق سرا تر سو چه کلمه وی کلمه ویلو سرا براعت دا غیار و دا دین نامو چه دا غیر دین نا مطلب دا قرآن و دا حدیث دا اسلامی قانون نا علاوه دا نور قانون نا بچه که چه بکه شپاگو ما کلمه چه شه تو وی شپاگ کلمه قاری سه وای دا زر کوا زر وای بسم الله مشکری غشم الله تطیرا بنت رتلاری فقط کلمتا نه یاد دی یا خدعنا لله و انا الیه تا ته یاد څه شي پدوم کړه کدی کړه ها کفر کلمه ده د کفر کلمه ده رد کفر رد کفر رد کفر کلمه نه رد کفر ده پوهه وای څنګه سجره اول کلمه زړه را دویمه کلمه دریمه کلمه ها ا څلورمه کلمه کمه او د څنګه دی وای څلورمه کلمه تکلیرا ویو بی شپاگم کلمہ وتبرأت من الكفر والشرك والنفاق والبدعة والنميمة والبهتان وغيرها دا یو بل خبری تاں وکی دا خا تا چه تا پنسورو جو کری چه تا دا تقسیم پا حدیثو کی
نشتا دی چې اول کلمه دا دویمه کلمه دا کلمه توحید دا یو کلمه دا چې لا اله الا الله محمد رسول الله دی نو ټول ذکر اسکا چې خدا مونږ تقسیم کړی دی کوئی دا اول کلمه شولا دویمه کلمه شولا دریمه کلمه شولا څلورمه دا پنځمه دا شپږمه دا ځان جو کړی ښا دا څه شي دی خو بازارونو کې چې کوم دینو دا څه دی بازارونو کې حکم پنځوري دی پدې کې ملاويږي د قران او حدیث کې دا نه ملاويږي تو کوم بازار کې نه ملاويږي د قران او حدیث په هغه کې نه ملاويږي وګي ملاويږي په دې ډول کې تو کتب خانو کې دا پنځه شپږ کلمې شش کلمې او دا دارالعلوم والا پنځه دا مدرسو والا چې دي ګان تعلیم نه ځان او شپږم کلمې وایا هغه کا په کې یل تر شپږم کلمې ته کې تر شپږ کلمې بسم الله الرحمن الرحیم والصلاه والسلام علی رسول الله والقدر خير وشر من الله تعالى والباس بعد الموت دا خو دي او تو شو او یو بل کلمه سره ور سره خلق وای څنګه دی هغه بالقلب امنت بالله كما هو باسمائه وصفاته توحید فی الاسماء و صفات وګورئ وای دا خلک دا په دا احنا پیامه توحید فی الاسماء و صفات نه مانی و دا خریره همغه په امنت بالله کې دا وایو چې څنګه امنت بالله کما هو بیا اسماء هی و صفات هی نو موږ اسماء و صفات دا غلې کې مونږ کما هو بیا اسماء هی و صفات وقبلت جميع احکامه نو ټول حکمونه موږ د خدای څخه قبول کړی دي جميع احکامه ټول حکمونه د خدای موږ قبول کړی دي اقرار باللسان وتصديق بالقلب ټول احکام خو په خوله قبول کړی دي کنه په اسلام کې وځري نه یې قبول کړی ګوره دا کفر نه بزان ساتي کفر په څلور وړ قسمونو سره پوه شو کنه څو قسمه شو کفر امام طحاوی شیخ مانی الاثار کی دے تقسیم کرے کفر جنم یو دا قسم کفر دے یو دا دے یو دا دے یو دا دے نو دا چلور وڑا کفر نبا ہم منگا تازو زان ساتو شرک چلور وڑا شرکون نبا ہم زان ساتو چلور وڑا شرک چو شرک فی علم فی دعا فی تصرف فی عبادت کفیلی دے کعقی دے بیدے دے نبا ہم زان ساتی ون نفاق نفاق بیاقسامی نفاق ہم تو دے جارا چلور چانگی بیدے نفاق کنا تو څنګه چلور او اذا حدث كذبا واذا تمن خانا واذا عهد غدرا واذا خاصم فجرا دا چلور وړا شاپونه د منافقت نه بزان ساتو عقیده منافقت یو که عملی وینو دې دوړ نو څه کوي ځان به ساتي وال ابتدائی اده بدان نه بام قران دی ولسته نو قران چې دی ولسته نو د قران تابعداري وکړي د پیغمبر تابعداري وکړي نو یو پام کړه چې دا بدعت ونه کی په خدای کې چې دا د نن څخه ساجر نشي ها عالم نه تاسو کله حکم کار چې څه قوم کنه دا په پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړه دی او کنه دی کړه ککړه وی وی ککړه یې کړه می کوا ځکه چې قرآن رحم الله تو اصول سنت کې لري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اتباع څنګه په کولو کې په فعل کې په تر کې هم اتباع فرض دی ما تاکم رسول فخذوه و ما نهاکم انهو فانتهو کم چه پیانبر صلی اللہ علیہ وسلم تازو لدرکڑی چه ویل که ناغا وو کئی آچه کم کی ویل چه میکوی ناغا با آم مکوی دو قسم ده یو سراحتان ویل چه میکوی آبل دا پخبلا نئی کری دا نکوی دا پیانبر صلی اللہ علیہ وسلم دلیل ده چه دا کار دا کول وڑا نده نو بدعات نبزان ساتو منگو تاسو خواه بسنا دا بدعات نبس زان بساتی ار قسم بدعات چوی تو مطلب ورا شیده د بدعاتونو په څکه ها ځان ساتي اوس بدعات دوه قسم دي سنت د پیغمبر سره دوه قسم دي او ته سنت عادي وي بل ته سنت عبادت وي یو به تور عبادت وي کړي پیغمبر سره بل سي عادتن کړي وي یو عبادتن دې په نیت د ثواب سره کول له او بل دا عادت او دستورونو کاغه و دې کړو خو مصحب دې ثواب پکشته او کوج نه کړو ګنا پکې نشته دی پوښي په خبره باندې لکه شر وقایه تاسو ویلې به کنه شر وقایه کې غوې د عادت څخه کله تقسیمې کنه پر عادت کې ودا لکه ډوډۍ خوراک شو جامې یا غسل شو دا په څه کې داخلي عادت کې داخلي پیغمبر سملنګ والے یو سړی لنګ نه وای نو ګناګار پنه دی ولی
زکر دا اللہ موال چو دا زمانی نو دا خلق و عادت و نو پاغ عادت پا بنا بانی کام بس امام لنگ والی دے خو ترغیب دا لنگ ندی ور کرے چه لنگ والو که دمر سواب دیو دمر دیو دمر دیو کنا آدارن که دا قمیس پا غستلو که پیام بس امچو ندی کرے ترغیبات نشتا دے چون نشتا ترغیبات نشتا دے چه کنا قمیس یو خست دمر دمر سواب دے البتا پر صبح چه کم دینو آغا پیام بس ام لی در دے خستیم دے پا پیسو باندی ایش ترا سراویلا پر تو به واغست په پیسو اغوستې نه دی اغوستلو ته نه دی جوړ او صفت دی کړی یاره ښه شی دی دا ښه او ستر عورت په کې خکیږي نو زګر پر تو به صفت کړی نو دا سنت قولی شو او دا لنګ سړي له پنجابیانو زمونږ کده بره دغه کې چې کوم دی نو غاښه کې او قاضي غاښه قاضي صاحب مونږ ورته وایو ډېر یو هوښیار سړی دی خو دا غوندې دی له مبتلي غوندې دی غوندی نشه دی یو غوندی یو سی سم بی غوندش قلق بی اوسو خشوه ده نسبتا او یو زیو علم شوه هم دی اوسو کراچه که دوراو کده در روم چه نو کراچه که چه دوراو که سنه سه پوش شی سم شی که نا ولی حال تخو دیو بندیان دیسو چه خلق دی اگر که منتا بادوی منتا او تخوایو منتا فاقت سده بدو یو منګه ولې زمونږه حقانا غریبان خبر نه لیکه خبر یو الله غدا زمونږه خبر یو داو خبر یو شام د دینو نو منګه اکثر دا غو تابعداري کوم چې شفیع صاحب رحمت الله علیه داوی تقریص مانی داوی پلانی داوی د راشد احمد صاحب داوی کنه او زمونږه مشران دي کنه بزرگان دي بیا د جوبان نه بیا دا کیږي او جوبان تر ټولو څنګه منو یو شان تاسو ته مرکز دې ستاد پلاتی کو نه دا حضور ټولو سره زمونږ استادان هم ته یو باندې یو شاګردان دی استادان هم شاګردان دي خدای جدا خبره ده چې ته به ماجون مرکب دی یو باندې او موږ سچ دی یو باندې یو نو ستمنګ ته څه ویل شي څنګه یې ته یو باندې نه یې لکه زه ته نه یې او یو پلان زمونیو کوم مطلب پر دی یو پلان زمونیو یو بل ته ویل شي ته زما د پلان زوی نه یې ویل شي هغه بل وی ته نه یې کنه ځا څو په فیصله کوي فیصله به بیا څو کوي ولا ته نه یې لا خو خیرت الدا اخر شوه دی اغا وای چه دا لنگ سنت دی خو گورا پا پنجاب چه نا دکم زگی نا خود دا پتکه سنت دی پیغمبر دی خو گورا کندهار چه نا ولی دا کندهاریانو سره عادت دی دا پا دینیت خو نوی چه سره دا پیغمبر سم سنت دی دا واسی عادت دی گرزوله دی غط پتکه واز ما سبولو شه او لنگ چه کندهار پنجابیان وی خو پا دینیت نجی دا پیغمبر سم سنت دی خو این نمال عمالو بینیت یو ځل په دې کونار کې یو طالب طالب غنا چې موږ طالب دې ملاو ما ته مالی سي خدای دا ور دا پټکي وای پټکي خ شهره سنت ما جزو ما يم سنت دې خدای ته چې کوم پټکي وای دا سنت نه دي دا ښا پټکي سنت نه دي ما وای دا څنګه سنت نه دي نو سنت دې ته نه هغه وای ګر ما ته چې نه تا چې کوم دې ګور ته شکړې دې چې یو طرف نو شمله دې ته خورا ورزولې دې چپ طرف ته شملا د پټکی چپ طرف تر غزول دا بدعت دی نو بدعت خو دا غزې کې کړه او دین دا چې تا دومره لوی شملا پرې غړي چې شپږ غزې به خدای غوا جننن تو او شملا سره دوه لښتونه زیات پرې خوستل دا هم بدعت دی پرې دی با خې طرف تا یا چپ طرف ته نه دا ښا طرف ته به پرې دی نو تاسو نه پوښی نو پټکی دی والي دا پټکی والو په طریقه باندې نه پوي خو عرض می دا کو چې لباس دي څه عادتونه دي عادتونه لباس وی عادتو څه شي کالر والا لباس اغوستل پکار دی او کنه د نبی مقبره ته مخامخ کوم درود ویل پکار دی او کنه هغه په خپل ځای کې وایو ها نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر ته مخامخ درود ویل چې کوم جنو سره خپ پکار دی او مخامخ درو چې کینو قبله ته ودریږي څه شي ده قبله ته الصلاة والسلام علیک یا رسول الله بنه وای وای اللهم صل علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید پیغمبر صاحب نو گفتنه وشا درود پتا باندې سن سړی څنګه وای نو دغه درود مون ته ودل دغه درود به وایو او دا چې کومنه په درود کې به هم هغه درود وای چې کوم معصوم وي کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه سي من قلی درود بوای بهترین درود په من قلی درودونو کې دغه درود دی درود صلاتیا د منځ دغه درود بوای ام که درود چې کوي نور لمو لیکلی دي زمونږ فقهاو دا لیکلی دي چې کنا نو درې دوا
خو امام ابن تیمیہ کولا کوم ته بخپش بل ک اولا کوم ته بخپش نو زمون د احناف کتابونه دا چې قبله ته بیا ودرېږي کنه چا چې نه چې استمداد من القبور سره مشابهت را نشي چې دعا چې کله کوي نو قبله ته ودرېږي هم دا چې دعا وکړي دا دې بلا مسله شو کالر والا لباس چې کوم دی کالر والا چې دینو دا تشبوه بالغیر دی دا څه دی دا د قمیص کالر نه دی دا د امزانو چې کوم د صلیب سره مشابه دی صلیب سره امن تشبوه به قوم فوا منهم کالر چې څوک جوړي هغه هم ګناګار دی او درځي سه هم ګناګار دی پوهې نشي نو کالر دا د امزانو د صلیب سره مشابهت کوي ځکه زمونږ اسلام په بدا سخت بدی شو ودا کالر چې دا د قمیص کالر نو دا یو قسم د صلیب سره مخکې به دا نیکټای به ورزول دی دی نیکټای دی کنه دی ډاکټرانو دا چې دی چې ورزای کنه دی تشدد زینار وای او دا هم چې دی کنه د صلیب سره مشابهت دی د شپه په خوا ورزول دی شي او دا چې صلیب دی او نصرو خپل مذهبي شهادت دی او ته چې دغه شان دغه اوس چې سړی دا شو چې کنه یو په خوا به دا د شي یو بل شه او ته یو بل دا دا څه دی دا صلیب مشابهت چې دا جوړ کړی خپل ځان خو لباس کې به نن سبا خلک داسې لباس به جوړي چې هغه به د چا سره مشابه وي د نیکانو بندګانو سره هغه لباس به جوړي چې د نیکانو صالحانو د بزرګانو جامې وي ونه شي په خپل وخت کې چې کوم د بزرګانو د نیکانو چې کوم شراري هغه جامې به ته ځان جوړي د انګریزانو سره د بيدینانو د جامو سره ځان به نه مشابه کوي ځکه من تشبه بقوم فوا منهم زګه تشبو د لاندې مفسرینو محدثینو لیکل دي چې دا تشبو بیا عام دي چې په هيئت کې وي که په لباس کې وي که په مذهب کې وي که په بل څه کې وي په عقیده کې په عمل کې په دې ټول کې تشبو راځي خو په هر صورت په هر څه کې به دا غوښتل سره مخالفت کوي وتبرأتو څه شي دی تبرأتو تبرأ څه معنا شو د کافر د عمل نام بیزاره ما د غیر جامو نام بیزاره ما د غیر قانون نام بیزاره ما د غیر مذهب نام بیزاره ما نو تبرأتو من الكفر والشرك والنميمة والبدعة والبهتان یو ملاو هغه کسه به ما دا بدعت نه پیژنده کور ته چې لاړم نو کور کې مې ښځې ته وویل چې یو ملا څه بدعت بدعت یادوي دا بدعت به څه شي هغه ویل تا شپږ کلمې نه دي ویلي په شپږمه کلمه کې دا شته کنه ما ورته وویل ویل یې ښځې ته دي ودا دا توه دا څنګه من الكفر والشرك والبدعة والنم اوه هو هو ودا بده تشته کان والبدعة بدعة تو ايش په خوله ګردانې چې بدعة نه می توبه ای اول ته کې بدعة کې په جمعه کې او په میراد کې نو من البدعة بدعة ابتداء نه مسلې څه دی یارا زان بساتی اجتناب بده بدعة نه کوي نو ما تا شعر جو کلی باس کې څه نشتا ټوپې هم سه دې سپیامبرانو ان صاحب کرام اسی چې ګنو ته ټوپې هم په سر کړه په کول هم په سر کړه او کله کله سر تو سلام ته ضرورت په اساس باندې جهاد میدان کې چې توزی کړه نو ټوپ ټوپې به سر کړي ګل ته جهاد وکړي نو سر تو سلام ته ګرځي دا اما دا اوسنه سر تو سري نه ها دا اوسنه سر تو سري دې کړه دې کې تشبوه بل غیر دې دا د چا سره د نصارو د نظام سره مشابهت دې او څنګه یو طرف ته اړولې عثمان صاحب ځکه مونږ یې کیدا لیکلې دي چې یو سړی سب تو سر د عجزې د وجه نه هیڅ کراه نشته مونږ او که یو سړی چې د ګن سب تو سر د کبر او د مستۍ د وجه نه مکروه تحریمی دی نو یوازا سب تو سر باندې سبا د کم خل سب تو سر چودري ګنو داري سب تو سر مونږ نه کوي سب تو سر مونږ نه کوي ښا زمنګ بار جمعه کې کوم یو سره په ساتو سره په منځو ولاړ قانون دی ورمن نه نسم د څه گزارو نه زه د ساتو سره مونږ کې زما په مخ کې پوه شي جمعه تراشي نه دا نو ځوانان الکان راځي کنه سر یو تا تا اورې پلارې په منځو دی نو دې زرونی سم ځای را په منځ کې دی وشاړه یو څو سپیړه ما زه دا د غیر سره مشابهت دی شعار ده امریزانو دی او تشبوه د غیر باندې کوي هیڅ کله خان پاتشو دو پتشی فضائل شتا دی پا حادیثو کی خو لیکن طول حادیث ضعیف دی خوا حادیثو طول زنی ضعیف دی یو پتکی سر امون سکن او یاد درجه وی سواب لری خو کاش که چه حدیث کو قوی خوی کنه حدیث تو وی قوی وی دو چلور نور نبام زان ساتی چلور چکم دیان سو دی دو تری را پاس وشو دو کی دی نوی منگو روی كل ما حرم زينة الله التي أخرجت
اخرجها لعبادی هر شی چې زینت وی هغه چې نن په سره ول سره خشره جامی جنو خشتا جامی واغوندا ایل بس ماشیتا کل ماشیتا وال بس ماشیتا ما اخت ادکل خسلتانی چی چستا خوش دی خورا او چی چستا خوخی واغوندا خوشک پا گدادیش دو خویون نبازان ساتی یو پا کسره خی تکبر او بل اسراف چی بر مکوا مشروطی او بیا اسراف مکوا نورات سدی خوخی واغوندا خوشک پا گماوی داو چی تشبو دل غیر نئی پر دې خلکو سره مشابه ناراضي نو په دې شرط نو قره قرب سره ول وی څنګه دې نو قره قرب سره ول چې نه وو وګورو غل چې څنګه شي نو دا تشبور چا سره دې دا مونږ وګورو چې دا د چا سره مشابه دې نه سبا قره قرب سره ای ها نو ته وګوري دا کټو پتلون چې نه څوک هون دي ها نو ته وګوري چې دا کټ پتلون هغه سره سره جمعه ته چې ترې خپې ښکاری کو بد ښکاری سره نو دا چې یو قره قرآن پرس کوم نو د دې دومره بد خو زه نه وایم قره قرآن ته دا جامه د بل شهر دا غیرو جامه د لحاظ دې نه څه ځان ساتل پکاج پټکې وال پکاج سنت پیغمبر دې اگر کا عادت دې عبد الله بن عمر رضی الله عنه بچ کولی کوم ځکه چې پیغمبر سم جوړې خړې یالته وړې خړې لا پکم ځکه په پیغمبر سم شپه کړې یالته شپه کولا پکم ځکه چې او داسما د درې یالته او داسما د لته کوم ځکه چې او دګا ته دا دې نه پاره چې کنه اتباع شدت اتباع د پیغمبر صلی الله علیه وسلم راشي نو حتی پټکې والو کې ته ځکه پټکې والو کې نو پټکې کې هم سنت د پیغمبر سم پټکې تور دی ها سپینره څه شي تور دی په خپل ژوندۍ کې پیغمبر سم کله سپین پټکې نه دی په سر کړې البته صحابه کرام سپین پټکی په سر کړی دي صحابه کرام زه صحابه کرام سنت دی هم په خپل سپین پټکی په سر کړی سپین پټ سر کړی پټکی سره تور او مقدار د چغنه دغه په څومره مقدار به وي نو درې غزه نو واه لا تر 1400 پوری روایت شته څو غزه 1400 پوری مطلب څه دی لکه عام اوقات کې پیغمبر سم درې غزه څه دی شرعي د درې غزه په سر کړې یعنی پټکې تړلې دي څو غزه عام وختونو کې کنه لکه د جمعې په ورځ تقریبا شپږ غزه او د اختر د پاره تقریبا 12 غزه دا به پیغمبر سم څه ده یعنی پټکې به والا خو بس خپل وخت سره خپل مناسب دغه جوړول غواړي نو څومره چې شو نو ما تاسو عرض وکړ چې تشبوه دل غیر بنه کوي غیر الله غیر مسلمانانو علاوه د بل چا سره تشبوه نه کوي نو چا څوک جامې چې کوم دین کسبینا غوندې او که تشیا غوندې که خړیا غوندې کشنا غوندې البته ته کسری نه دا په حدیث کې منه راغلی تک زیړم نه دا منه راغلی علاوه دا غین نور نظر تشبوه نو سړې باندې خصوص ځان نه مشابه کوي خو ځي باندې چا سره د سړو سره ځان نه مشابه کوي ځکه چې مترجله هم لاندې یرا او متخنس هم لاندې دي دواړه لاندې دي یو سړی چې د خصوص ځان مشابه کوي هم لاندې دي او خزه د سړی سره ځان مشابه کوي هم سره لعنت یرا پیغمبر سم دواړو باندې لعنت ویل دي په دې وجه باندې خزه د سړو سره ځان نه مشابه کوي او سړی د خصوص سره ځان نه مشابه کوي خزه چې اوس پټکې په سر کې څو پسر کی پټکې نو خوان به وسو کی ها آیا په کول پسر کی او جنې د په کول پسر کی او میدان ته راوځي نو خوان به وسو کی نو څه په شکل وقاری نو هر چا سره خپل خپل شعار چې نن خخ کاری هر چا سره خپل شعار د څلور نور نه بازار ساتي تحریم دا چې باندې دې چې الله حلال کړی دي او حلالې به راشي لره نه چې الله حرام کړی دي او په خدای باندې بازار چې نه افتراء باندې کوي او دارنګه ځان له یو خبره چې خدای نه ویل او ته به زه چې قال الله والله په قران کې ویل دي به چې كل جديد لذيذ الله په قران کې ویل الکه د خدای کم بختا قران کې کوم ځای کې ویل باندې که په خدای باندې تقول کوي تقول علی الله دا به نه کوي او دارنګه ویل چې قران کې الله ویل من جد وجد چا چې کوشش وکړي بیا مونږ په کوم ځای کې ویل دي قران کې چې دا داشتا ها شته جدا من جد او وجدا اے د خدای بنده ما قران ته قران نه جوړا وکم دا رنګي وي حدیث کې راځي کله یومین بتر کله یومین
بدتر ولی دا بدتر چه پرسی خونه دا پیانباز هم پرسی تیک دا پرسی کلا کلا ویلی پیانباز صلات و سلام هم چه ویلی دی؟ پرسی ویلی دی خو دسی خونه چه مستقل جمله حاصل ویلی کل یومین من یومین بدتر دا روزان جو قره تقول دیتا وی تقول علی نبی من قال علی ما لما قوله فلیتا ما قده من النار پیانباز هم وی چه چاپ ما بانی و خبر او تر لما نیویلی نو جهنم کی زاند پرازه جور که جهنم کی پیغمبر صاحب یو خبر نه کړي او ته چې پیغمبر صاحب د شویلې دي ته قبول نه بزان ساتي کا څه نه بزان ساتي ما وې پیغمبر صاحب چې دنو پرسی چې به کې لا خبرې کړې دي ته ځنه د ابو راز نو په خېډه باندې دادو نو پیغمبر صاحب ورته وې اشیکمت درد اشیکمت درد څه مونږ په خېټه کې درد دی شکمدار چې تاسو ته ویل په خوانه شکمدار جوړ کړی شکمدار کنه لکه په خېټه باندې درد به مړ به کنه هغه نه دی خلک څه یو شکمدار شکمدار دې دې نه شکمدار جوړ کړ یمبر سمته اشکمت درد او ستا په خېټه کې درد دې پوی نشي یو زره یو ساده مترس مې لګا پوی نشي د شي نور د شي بازار فال ته یمبر سم استعمال کړی دا بچی دا چې کوم جنو کله کله نو پیغمبر سم دا شوم ویل کنه پارسی جو وایي خدا نه دی ویل چې ته چې کله یو مين میوم وین بدتر البته د یو حدیث تا چې هر یو ورځ د بل نه وای بدتر راځي هغه بل لفظ دی ته نو چې کله یو مين بدتر نه دی دا تقول بنه ته افتراء بنه ته او څلور نور نه به هم ځان ساتي دا الله د توحید نه به انکار نه کوي انکار من التوحید بنه کئی انکار دا چانه بنه کئی توحید نا دا اللہ جل شان وحدانیت چی کلت سوکتا تا بیان کنو تبا انکار تی نکئی توحید بی اقسامی مخ کی منگو ویل کنا بیان که چی توحید چی سمر قسمون طول بمانی چی دا توحید دا دے توحید فی ذات توحید ولو فی الوجود توحید فی ربوبیت توحید فی الولوحیت توحید فی الاسمائی و صفات پنز قسم توحید منگو زکر کنا نو دینا با تی انکار نکئی دانگی معجزاتو نبا انکار نکه معجزات و کرامات انکار کول دا زندقت دی پوښي په خبره باندې معجزات پیغمبر په اختیار کې نه دي معجزات الله جل شانه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پلاس کار کوي په خپل قدرت سره د پیغمبر سم تقریبا څو معجزې وي زر پورې نته مې څه شمار کړی څو معجزې دي زر هزار معجزې 1000 دومره معجزې بل یو پیغمبر ته الله نه ورکړي چې څنګه پیغمبر اسلام ته الله ورکړي دي وینو شي وحوش سره خبرې کړې دي زناورو دانګي قانون بوټو سره خبرې کړې دي په بوټي چې دنه د پیغمبر اسلام په اشاره سره راغلي دي او زره بار ته د پیغمبر اسلام عادت د بار ته د تلو دا و چې کله به وته کنه لري وته به بالکل اجازه اول مزابا ابردا او د قریشو د مشرکانو دا د سماتي دغه طریقو نن سمجلا کده پنجابیان چې څنګه لري چې به دغه باندې ساتو چې څنګه کیږي کوم او پیغمبر سره د اسلام په ډیل لري وته یو ځل جو ټول لور لور زینو ونیول چې وزدا د کنده نه کی مننه پنا کیږي په غضب خود اخته و چې پیغمبر سره په پاز کې کار و دی نو پیغمبر اسلام تو سلام دوه بوټو ته اشاره وکړه ونی وی داسې ولاړی او ته اشاره وکړه داسې لری نه روان شوې لری نه څنګه بوټي د خپل دغه نه روان شو زما صاحب په منډه رالی پیغمبر اسلام نه چا چا دینه تو شو پیغمبر اسلام تیز ته پناه نو کله چې دا قضا حاجت وک نه هو ته چې به تزای به تر پخ په ځین باندې مودري جی یا ابل دعوته الى الشهر ساجدتن تمشي الیه الا ساق بلا قدمی بوی سری رحم الله وی د پیغمبر صلی الله علیه و سلم په تشو شرایط باندې بوټی راغلی دی یو ځل پیغمبر صلی الله علیه و سلم کې تیرې ده په دې دغه کې د نبوت نه ګره مخ کې دي ته ارهاسات وی د نبوت نه مخ کې چې کوم کارو شل د څوی ارهاسات وی هغه کې په کوڅه باندې تیرې ده غټي یو غټه وا هغه ته صلوات و سلام علیک یا رسول الله پتا باندې دې صلوات و سلام دې الله رسول الله مقام مغو تویلی غاد پنجابیان کشان دادان نجی گنی پا منزی کی پازانی کی سکوئے السلاة و السلام علیکہ یا رسول اللہ وی دا گورا مقام مغو پیانبر سامبا کسا کی تیری دا مقام مغو تا
دا اواز بیا کو زکر رستو چه پیانبر سام کلا نبی شو ما توی حقا گت دا وسام نیاد دا چه کم گتی ما دا دا غشان تا سلام ویلی ری کلونش دا پیانبر سام سو مواجیز اللہ سوی با اوزلا یو کاریو سوی نیولی دا او بچی کار سوی وخا بچی او دا غی نو پیانبر سلام جونده والا نو پیانبر سام مخیل ورا غی اگر توی سوالو پیانبر سام تشیا رسول اللہ تو زمین شا دی سڑی دا پازوا بیت رازم زمان بچی ناردی ویجی دی ازبا غولا شودوار کن بیتا و پرمند راشم غریبان چکم دینا ویجی پا یه او زمان پتا ما بناستی او دی بچی بیخی وارو وارو نو پیانبر سوام دی سڑی تا ویل چکو خدی ندا چی دا پریری او بیتا براشی ولی تزی مواری که تزی مواز دا زمینی ما بیتا با نو دا چه پریخوستا دسی پرمند لالا او لالا آغا خپل بچو ته تی ورک شودو له ورک ابیت په منډه دغه راو رسیدا په منډه به ترالا دا د پیغمبر سره معجزه وکنه وا معجزه وکنه اوس عمر خارقه العادات ته دادی چې اوسړه یو پیغمبر نه مسجد چې کوم صادر شغه ته ارهاسات وای او د پیغمبر په حالاتو کې صادر شغه ته وای معجزات وای نو بیا دشمن نه باید په ټولو کې از مشانه معجزه پایداره معجزه د محمد رسول الله د قران کریم دی قران کریم معجزه دی کنه دی او دا د سیو معجزه ده چې قیامت پورې باندې که شنتا پاتی وی اخلات شموس الاولین و شمسنا ابدا علی افق الاولا لا تغربی دخل کنوارونه په ناشو او زمنګن وارو سم نه دی پریوته دا قران ور دې زمن کنه اخلات شموس الاولین و شمسنا ابدا على افق الاولى لا تغربي قیامت پوری بداوی پایدار دای واجب نشانه معجزه واده پیغمبر دین انکار ته څوک نه غټ کافر بوي ښا څوی اقترب للناس ان اقترب الساعه وانشق القمر شق القمر اند پیغمبر سمجو معجزه اوه چې ذاته تونه د مونږه حقانیت دعوا کوي کنه ځا د بیا شي کنه مبارز دوازې شي کنه هغه دوازې شو داسي وان شقل قمر و تو ګوره ان هاذا الا سحر يوسف ودا غر جادو دي ان الا سحر مستمر و جادو دي څه شه دي مضبوط او محکم جادو دي د شه رامیانو چې معجزه به تحقیر بیا به هم څه کوي انکار او قانون خدا او په خوا چې چا به د معجزې نه انکار وکړي الله په عذاب را دي کنه او په دې امت باندې اگر کده دغه انکار کوي معجزې نه بیا عذاب فل فور نجر آغلی دام دا اللہ رحم و محمد رسول اللہ رحمت للعالمین و زگر چلکور موجزہ نجر آغلی نو کرامن انکاران فیسق فجور دے اور موجزین انکار کفر دے پوش رہے پا خبر بانی موجزہ دے چاہ پا واکی نئی دام یاد ساتھ دی دے پیغمبر پا واکی نئی امر خارق للعادتی قصد بهی اظہار صدق من دعا انہو رسول اللہ دے موجزہ تاریخ شرع قائد کی داسی کرے امر خارق للعادت دا یو داسی کار دی چې هغه خارق دی دسان د انسان د عادت دله دی ناراضي امر خارق للعادت او دا ولی چې کوم نو صادریږي د پیغمبر په لاس باندې قصیده به اظهار صدق منی دعا انه رسول الله په دې کې مقصود صرف او داوی چې د چا د وجه د نبوت دی کا د غي صداقت خلقو ته ښکار شي قصیده به اظهار صدق منی دعا انه رسول الله ایو کرامت دی کرامت دی ولی پی اختیار کی ہونه دی او داغی دی تسلی دی پارا داغی دی مضبطول دی پارا اللہ پاک دی ولی پی لاس بانی اخکار کی دی تسوی کرامت ولی کرامت دی ولی هم حق دی قرآن ثابت دی بی مریم چه کلا عبادت خانه کی ناس توا بی موسیم امیوی برات لی زکریا اسلام کل ما دخل علی و زکریا المعراب وجد عند رزقا قال ان لك هذا قال دعاء من عند الله يرزق من يشاء بغير حساب الله رزق ورکی دا شان دینو تپوس نه کوي بی وخت بی موسم هم دغه سی میوي ورکی کنا دغه وخت کی هنالک دعا زکریا رب دعا کی دعا او زکریا علیہ الصلوۃ والسلام خپل رب ته دغه وخت او بی موسم چې کوم دین وای میوي ورکول شي بی مریم ته مالا بی موسیم زامن نیش را کولیسا دعاو که استشکندن زامن اولا اللہ تبرا ورک زکریا علیہ السلام و سلام تا دیتا وی کرامت سو تا وی
کرام تیر آمد نا چا کرامت کرامت دو ولی حق دے کرامت منگام نمانو گو رخا پا کرامت کی دی نیو خوب سگیو کرامت دو ولی حق دے نا کرامت کرامت کیر پارسه که بند شیطه واین ده اشیل نه آقا اشیل نه زن ساتا و کرامت حق ده کرامت حق ده کرامت کازه با زور ورکه او زور و زیر سره دیر فرق رازی کنه شفا و شفا خدا پاک دی شفا دل در که وی کنه اللہ دل صدر کی شفا دل در کی اللہ دل جهنم کندی دور گزار که مانا داشوا و کنتم علا شفا حفرتی من النار فانقذکم منها شفا چه تا ہوئی؟ دکان دی غاڑی تا دکان دی غاڑی تا خدای دی دلوی ایت کان دی نار تاو کا نرمانا شوا یو شفا دی وننزلو من القرآن ما هو شفا و رحمت للمؤمنین اگر شفا دی شفا دیر فرق داری پروشوی گنا نو دکرنگی کرامت و کرامت فرق دی کرامت اصلی لفظ دقاری او کرامت دو ولی چلی یارا دا حق دی کرامت دو ولی حق دی د صحابه کرامو نو دومره کرامات نه دي صادر شوی لکه رستنی اولیاءو نه چې صادر شوی دي رستنی اولیاءو نه چې څومره کرامات صادر شوی سری ها صحابه کرامو نو دومره نه دي صادر شوی لږ چې ته صادر دا یو وجه ده صحابه کرام به د کرامت مستقیم او دا رستنی خلک چې کرامات او تحکار شوی نو نو تاو استقامت نه کوي چې کرامات کار ځاګه ده پدو دخره ولی مرا شخه په ځکلا شامل دي نو کرامت ماوی د ولی د استقامت د پر الله ورکه او صحابه کرام بي تپوس ته ازم ازماريو او بي تپوس استقامت پاو کې ونو زکه دا غوي نه کرامت لږ ساجو شوې دي غني صحابي مرتبه وچه ده رسول د ولی د پیران ته سبب یو معمولی صحابي ته جگم نه نسره صحابه کرام خو معمولی اسوم نه په مطلب ادنا درجه والا صحابي ته درستنی ټول اولیا چې راځم شوم نه رسیدلې سفیان رحمت اللہ علیہ نے چاوی تپوسو که چه عمر ابن عبدالعزیز بغوری که معاویه رضی اللہ عنہ او ذکر چه عمر ابن عبدالعزیز خو خلیفه قامی سو کنو تو پینزم خلیفه او خلافه راشدینو کی صحابی که داغی دور خلافت دشا داغا عمر ابن عبدالعزیز را او معاویه رضی اللہ عنہ دور ملوکیت دورو او رستو چکم دین عمر ابن عبدالعزیز وی خلافت علا من آج نبوت بیتا شروع کوئیم سخیر دی خلافت پو مانا در عام سر بیا معاویر جلان بنیان اطلاق دسی کی گی خلیفہ کی گی او بیا رستو خلافه بنی عباسیہ بنیان اطلاق دسی کی گی خلیفہ تو کم خلافت چا علا من آج نبوت تی اگا چلی دقا چلور خلافه بنی ختم شویده بیا رستو عمر ابن عبدالعزیز دورم و ایدالا کی خلق حسابه بارد و تاکوز داوشی چه عمر ابن عبدالعزیز با بیهتری او که معاویه رضی اللہ عنہ اگه ورطویلی چه معاویه رضی اللہ عنہ تشیدی تا سوال تا پام مکوی کن خدای با نگانم برشی یا واقعی دا ختم نبوت جد سوا پا پی خور کریم سوا د خط بنا بوا جلسه واسنه چورت ترکی نتریت ترکی اگه پخوا زمانه نوه ده قدیانان اگه دور جلسی لطلی و منگه ده دغا اگه که من بیخی کشرانو بیلگر سب تقریر کهو تقریر که جنن داریل گاری لاره نو طول خلق نظر آخوا تپا مکن اگه یله کرده ده بندگانو تاسو را غیر ما خواهد از ما خبری اولی دل ده تاسو تماشه ده آگه دیکو او تو بل طرف تا مخاڑی از ماسا یا پاگل ہوئی او خواه مخ مال ہوئی مقصد می دار شتا سو مخ مال ہوئی بل طرف تا قرآن تا وکی ریوان خستا نولوان ستو لعلکم ترحمون اللہ اکبر کرامت ماوئی چکم دینا داتر ہے خبر پسی کی وقت دوالی پا کرامت کی ولی بسی عمر ابن عبدالعزیز او داد آقا خبر می کولا دو سفیان سیبو سفیان رحمت الله علیه وای چې والله زماري په خدای قسمی د معاویه رضی الله عنه د اس په پوزه کې چې کوم ګرد غبار د جهاد د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې نه نوته ده د اس په پوزه کې نو د سر عمر بن عبدالعزیز نه دغه غوړه ده د سر عمر بن عبدالعزیز نه څه غوړه ده هغه ګرد د معاویه رضی الله عنه په پوزه نه بلکې د اس په پوزه کې نه نوته ده نو دا به تر ده
او تم رایا سے تر اماری نبلہ جی سمائی مقصد میں دارے یو ادنا درجہ صحابی وی اگر در طول دنیا اولیاء چرا جمع کی اگر ترسی دلے نشی اگر در اچھت مقام خواندان دی ذکر پوالی بانی منگ پر شد امت سر دانشوی لے الا ما شاء اللہ سکسان بھائی چی پیجما دو امت سر بخی خالکی پا اگر بانی با منگ داد اگر کوچی را سری جنتیان دی الا ما شاء اللہ لکسان دی لکہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چی ولیکن من استفاز ذکرہو یا من استفشا ذکرہو واتفق المسلمون علی الصنائی علیہی كسفيان وعمر بن عبد العزيز وابي حنيفه والشافعي ومالك واحمد بن حنبل وغيره وغيره بيوي شهيدنا اللهم بالجنه دود طالمن گواہی کو چرا جنت یان دی چل پر گواہی کی شو اسلام سے بو ہا ا خلق دو پارا چ پ اجماع دو امت سره دا خلق دی پ اجماع دو امت سره دی خلق دی من استف شاذی کو واتفق المسلمون على الثنايا عليه دو بیا رسو تاپل اگه شهید نالهم بالجن او پیساب کی دار اوڑی دیو عمر بن عبدالعزیز او دارنگی چکم دیانو سلی سفیان سوری سفیان بن عوینا احمد بن حنبل مالک بن انس رحمت را علیه دارنگی چکم دیانو امام شافی رحمت را علیه در طول راکت کی و بیاوی شهید نالهم بالجن تی خود نور دو پار خدا گواهی من نشو کولی کنه زگی اتفاقی اولیاء خونه نی کنه اما صحابه کرام سری پا اتفاق دا مسلمانان سرا پا نصوص دا قرآن سرا پا نصوص دا پیامبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سرا دا سری یارا اولیاء و جنتیان دی زبا قرآن کی اللہ وی دواز اگی با کلان وعد اللہ الحسن تولو صحابه کرام سرا ما دا جنت وعدا کری دا تولو صحابه کرام سرا چو وعدا کری دا جنت وعدا صحابی چی صحابی و ناغر پار جنت وعدا شوی دا مگر الا ما شا اللہ اگر کسان تیر پیامبر سم پجون کی باز مدوی او اگر پا ذریعہ دا وحی سرا و تجرمنا و پتل گی دلیوی چی دا جنت تنجی تلی اگر تی مستثنا نو تولو چکم دنو چلی جنت یعنی با کلن وعد اللہ الحسن دا دی بلا مسئلہ شوا خو مقصد داره چه کرامت دا پیرام دا مرد سوی دو ولی وی او معجزه ده پیغمبر وی یو معونت ده معونت عام مزمنگ استاسو ده مسلمانانو چکم دینو سده عام مسلمانان تا اللہ ورکی شرع قاید که بتاسو ویلی یو ارحاس ده معجزه ده کرامت یو معونت ده ده سلور سیزونه دی ده مسلمانانو ده پارا دی سده انبیاء ده پارا سده اولیاء ده پارا سده عام مسلمانانو ده پارا قبل نبوت چکم عمر خارقه صادر جاگت ارحاسات وی او بعد نبوت جی صادر جاگت معجزات وی ولی کرامت او بیا معونت دا عام مسلمانانو داغین پس احانات استدراج او شهر دا دا کافرانو دا بیدینانو دا پارا دی احانات دیتا وی چه یو سره داو چیز دا خدای ولی ما زیما دا خدای ولی ولی دا اللہ دوستا وی خواه چیتا وی دا اللہ دوستا وی اولی لفظ دیر یو دغا لفظ نیر دوم را دیر یو چی شیره دیر یو درنه کلمه دا اچه دا بده دیر اطلاق نکه در اوگی و تبلیغی و سپی تاوی دو خدای والی ای دو خدای والی دری شوی ای دو خدای والی ای دو خدای بندی کام سپی تا چور دو خدای والی شتیک دا چکم دارو دو خدای مخلوق دی خدا بیلیت خود اوچت مقام کنه دا اچه دا اللہ قول نصیب کیا من اللہ جمعنگ و تاز دا نصیب کیا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون خبر شي دنیا والو د الله اولیاء د الله دوستان چې دي ګنه الله خوف علیهم الله یحزن او اولیاء دي څوک الذين آمنوا وكانوا يتقون هغه چې دوه صفات اجمالات قران ذکر کړو یو چې ایمان وي یو تقوا وي تقوا او بیا تقوا وایا ګنه تقوا څه وایا چې تقوا خو یې کنه نو تقوا کسیزا زمان سیبا نو دا یو وسیع چکندنو مانا داری مفهوم داری بیزاوی وی یو غا ایت وسیع مفهوم نو دا شرک نراواغ لدش شروع شکنه نو شرک نام زان ساغت هم تقوه وی گناه کبیران زان ساغت هم تقوه وی حتی دا چه گناه سغیران بام چون زان ساغی نو دا هم تقوه دا گناه سغیران هم چده یو سره چکندنو شرک نام زان ساغی کبیران هم داری چکندنو چده سغایر نام دا کامل ولی ده ایو سره چده نو چده
صغائر نظام نساتی دا کبائر نصرف ساتی آغا تاو متقی ویل جیگی ننو تفصیل خبرستو من کهو خو یاد ساتی گورا خان ولی چکم دینو لوی مقام لري دا اللہ پنیزا او ولی تا خدای که کرامت برکر نور چت کرامت دانه دی جانت تطلل صاحب یاسین ناغا پی اتفاق سرط دی ولی دی ولی منصوصی ولی دی کن اصحاب کاف سشی دی منصوصی ولی دی او د الله کوم کرامت ورکړې کرامت دا سابقه وداو چې درې سوه کاله نه کاله نه د پاسه درې سوه کاله څو دا ځای کې ودونه هغه لا چې کوم نه خوري تغیر نه ورکړې دا د هغه کرامت وګنو ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال دا د هغه کرامت دی چې په ودو کې الله اړه ولاړ خپل اوتل نه شو خپل اوتل نه شو اوتل نه اخبر نه شو اوتل نه او څه شي دي الله پاک څه کوله ونه قلب منګه اړول لا ډول وي او سره دې چې ګرام ډام نه دي څه دي ژوند دي وای نه شي چې بیا یو سره مرشي هغه په خپل اوخته شي ها نو تا خست دې او قبر کې کوس کړي او پریست دې او ما سره ما دې ولا قبله ته کړې او پاز دې خور اړول نه بیا څه کول شي پوځه پیدا ولی دې هغه زنه بیا چې کوم شل په لاس کې نیولې او ستاسو ترې نیو باسي دا څنګه وباسي ها هغه اصحاب کا په خپل خو زیدې نشو الله څه کړل اړول اړول دا شي باندې قلبهم ذات الیمین و ذات الشمال نو توس نو وای چې ولی چې کوم نه کول شي او اهانت ما دا ځارس کړو اهانت دې او استدراج دې او دا نه کې شه دې شه دا سبب ستاره کړی جادو چا سره تړاو لري دا اسباب کارتو استعمال کی نو دا شی کولې شي په خبره پوه شئ یو اهانت دی اهانت یو سره دا د زولی ما ته خدای دوست ما او داوی چې د کرامت کنه وای چې دا الله پاک داغه د مدار خلاف څنګه نو صادر کینو دا د څوی اهانت وای مسلمه تل قضا قال یو سره وای راغې یو ستر غړونو یو ستر غبانړونو هغه چې دعا وکړه الله پاک ته جسمه دا را دستر ګل الله ورو کې اغه ښا درا چې وګړو الله په دارو غستر کوم لړان دا کړه وای شي نو دې ته څه وای اهانت او توهین وای الله دې سپک کړه چې څه شي هغه ورو غستر کوم لړان دا شو داسي دې ته توهین وای استدراج دې ته وای چې دا فاسق او فاجر وي هغه په لاس کله کله داسي او کار صادر شي چې هغه دغه مطلوب سره موافق وي خو یو وخت ګوري وسنست درجهم من هي صلی الله علیه وسلم وامل لهم من کیدی متین اگر دغه حد پوری نو انکار به چان نه کو ها د معجزات نه به هم نه کو د کرامات نه به هم انکار نه کو په مطلب راشي دي اذن استزا به رسول به نه کو او اخراج رسول حق پرست وطن نه به هم نشو حق پرست به وطن نه نشو ولی صورتي بل اسرائیل کی براشي چې حق پرست کړه د وطن نشړي نازا پیرازي او کله چې انکار د موجی نه کوي رضا پیرازي انکار چې کوم دی نو کله ان د پیغمبرانو نه وچی نو عذاب پی راځي او شی په خبره باندې نو دې چلون چې نه با موږ انکار نه کوو دا به منو څنګه چلو دي معجزات اودان کې چې کوم دی نو سره انکار توحید نه باندې کوو انکار د معجزات نه باندې کوو آدارنگی استعزاب پر رسولان و حق پرست پوری با استعزاب نکو آدارنگی پیغمبران و حق پرست با دو ملک نشد کچا حق پرست دو ملک شده این آغا چو شده تباشوی ده و برداشوی ده وی نغرکی یا آخر بغرکی گی پوی گئی کنا دا هم او اجتناب با بیاد سلور نور نا هم که آغا سلور داری مداهنت مکوا څشه مکو پرم ویره چرات په بچا باندې کوي په مداهن چرات کې په خپل باندې مداهن نه کوي کنه ملاست غو د چا نه پاسوا خلق بس کوي کنه د چا ملاست غو ما پاسوا نو دغه ته مداهن وای بي غیرت دا پتا وای څو تا وای مداهن چا تا وای ها اې څوک بس کوي څوک بس کوي دا څوک بس کوي منافق دا څه دی دا منافقان ډېر قسمونه دي ځا یو منافق هغه دی چې څه کوي څوک بس کوي
دا څوک به څه کوي چې دې کنه دا غټ یعنی خطرناک کلمه ده. نو دا قو انفسکم واهلیکم نارا، قو انفسکم واهلیکم نارا. د تبلیغ څو مراحل دي یاد ساتئ ښه. د تبلیغ سری د ټولو نه اولنۍ مرحله دا ده قو انفسکم خپل ځان بچ کوه د اور نه. دویم واهلیکم خپل کور والا د اور نه بچ کا. دوشو کنه قو انفسکم واهلیکم دوشو. بیا وی وانذر عشیرتک الاقربین. نو بیا خپلوان وی روا. څوک وی روا؟ نو ځان خو دې بچ کړه. څه شی نه دې بچ کړه؟ د اور د اسباب نه دې بچ کړه. ښه، ورپسې خپل اهل جان بچ کړه. اهل عبارت د ښځې نه او د هرګې د وړو نه دي، د مور خپله دغه نه. بیا درېیمه مرحله کې څه دی؟ وانذر عشیرتک الاقربین. په پړاو پړاو دی که نه اوس وانذر عشیره تکل اقربین. ستا عشیره قم قوم قبیلات پلوان چیزی نو دام در ور نبچ که وانزر وی رو کنه. وانزر عشیره تکل اقربین. سو شده دری لی تنزیرا ام القرآن کلی خلق وی رو. سو وی رو نو کل چیزان دی خلاص که در بدو نه ورپسی چو که بار بچ بیا پل اقربان بیا کلی والا لی تنزیرا ام القرى. نو کله چې ام القرى دې هم ویرول ومن حولها چار چاپیر بیا ګرځا بیرونی گشتونه پسی بیا رسو کوا. څه کوا؟ لیتون زیر ام القرى ومن حولها. او کله چې بیرونی گشتونه دې هم ګره بار ملکونو تشزیو لیاکون علیل عالمین نزیرا. شپگم مرحله کی داغا شوا لیاکون علیل عالمین نزیرا. سو مراحل شیارا شپگم پشپاگو پڑاوانا بانی با تیری گی کنا عقبات ستا دی. تشی دی عقبات ستا دیتا وی رابو شیخ صدی انوان عقبات لا جدا دی عقبان ویو اگر سری مستقل عقبات دی صدی انوان کی براشی دو مبلغ آشپاگ عقبات دی. نو دا هم عقبات شو کنا. تشی شو دا کم کم شو قوان فرسکم یو واه لکم دوا وان زیرا شیرات اکل اغربین دری او لیتون زیرا امال قرآ چلور ومن حولها پینزا لیاکون ایل عالمین نزیرا شپگا شپگ لمباری. سرو شده دقا شپگ لمباری دی. نو ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتائز القربا و ینهان فشای والمنکر والبغی. شپگ لمباری دقا دیکیون دی. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتائز القربا دریشو کنا ابیات سوئی و ینهى عن الفحشاء والمنکر والبغی. مشپک شو کنو شو دغم چلی شپک نمبری دو قرآن شپک نمبری دغمو بیات سوئی شپک نمبری وی خلق ویش دا شپک نمبری دا کم زین رو استدی تبلیغ دا دی کنا سوشی نا شپک نمبری دا غدی کنا. نن می دلتا درسی ویل برا ما وی چه داوی خلوی دا چلون مذابونه کم دی کنی قرآن کی زمون تا دا چلون مذاب او خیا. چو خیا؟ چلون مذاب او خیا قرآن کی کم دی کنی. ما این سره نصابی دی کنی یو کم او یا لمبر رواروی او دا غزه کشتا کنشتا. و من یوتی اللہ و الرسول فولای کم علزین نمال علیهم من النبیین و صدیقین و الشهدای و الصالحین. ترون مذهب شو بنا شو یوالا دا پیغمبرانو دا یوالا دا صدیقینو دا بلدار دا شهداو دا بلدار دا چاره دا صالحینو. او تپ ایمان و اجرا امامان و ترون را امامان دا سری صالحین دیو کنه دی و حسن اولای که رفیقا و دا دیو ملگر دیا سمرا کنی ملگر دیا دا نزمن و خداقا مذهبون نیارا نو تپ بلو گور را لکنا زمن سری دا نو دغه څلور مذهب دي کنه ني ها ته ما ته وخیا ځه په اجماع په کوم ځای کې دلیل دی ته ما ته وخیا قران کې اجماع وی دلیل دی. و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين سبيل المؤمن. انت به یو ځل ترې من یشاقق الرسول ذکر کړی دی کنه نو بیا نو ويتبع غير سبيل المؤمنين دې ذکر کول ته څه ضرورت و خدا و کاپیو کنا چو اللہ و چو رسول کاپیو کنا غیر سبیل المومنین ولی ذکر که
نیو نوالیه ما تولا و نسلیه جهنم و ساعت مسیرا گوره اوتا امان شاپی سے امنا چاہتا پوزوکیش مابان استاد سو دلیل لیوی داغا دلیل لیکر عارض می دی پوری کول چه سو بنکو مداهنت بنکو سستی بنکو چوک بسکی بنا جوڑی گو زگ ما ویلی چه دا تبلیغ سو مراتب دی شپاگو مراتبو بانی بایوزلا چری در وی پشپاگو بندرون بانی بایوزلا اختلا وی که چه تا که دی بانی تا عملو نکه که تا داوی چه زبا دشگندنو زان خلاص کنا بلچه اصر از ما چه کار دی پورز قیامت که بطنی ولی شکنا نو خدای تا نیسی ولی تا چگندنو دا کرده دی بل اسرائیلو مشروع واقع دا یو کلی بانی یو دا غرات دا عذابو شکل فرشترال شوک دلالت یو راهب ناستو یو عابد ناستو او پخپل زندگی که دو خدای نافرمانی نو کرده نو آغا ورغی اللہ تو یا اللہ دلتا و یو سڑے ناستے آغا یا اولا ہم پدے پدے دقا مانی سکوا چپکا ولی فا انہو لم یتم عرفی سعا دے زماد دند پارا پخپل زندگی کی یو سکنو چتا مخ نو تریو کرے مخ تو بدفیلی کی دلا گناہون کی دل فیس پوجل کی دل آو دیستا کی پٹاولی تو بسکی اولا ہم پدے مانی دا کرے سکا چپکا اللہ دی پھومنگا تاسو رحمی نو مداہنت بسکو نکو خوا حد با نپٹو چاہ چیشکم دنو چاہ تا چاہ حد مارو میں آگا بسکے نپٹو بس کتمان با نکو دا حق او عمل با ہم کو کرن سچو واری دا آگا بانی بسکو دا با نگرنو دیخوا بوری خوا چی دا یو زمنگا استاسو درس قرآن یا ترجمہ وری دل یو رسم گرزی کنه چې زه به خیر مولوی شه بلګی یو مونږ به وکیلو و عمل ته بیا ضرورت نشته یو نه دا به اورو او بیا به څوک کوشش ودار کو چې عملی په خپل ژوندۍ کې راوړو عملی خو نشي او دا رنګه دا به نه کو چې ابو خبر یو شاند وورو بار چې کومه به شاند پرچار کو تحریف به نه کو څه به نه کو تحریف خبر به الټه کو نه سن طرف دې بچنه وي سمسارا بناویو چو بناویو سمترا پزه بچه نوی سمترا یا سمترا پزه سمسارا بناوی سمسارا ویلیو یا استاد ویلی لگیو چه کم دنو سمسارا حرام دا حرام داو کنه دا دام اختلافی مسئله دا خوزا پرس کم سمسارا چو شیر حرام دا ناغار ویدلیو چه دنو نیمو دو نیمو این سی پشانی نو باید تا چووا تو اغوی چه چه مولی سید چو ویلی سمترا حرام کرا سمترا خمیوه در مزو حرامی ولی که تو سمترا و سمسرا فرق نیشی که ویلی دو منسیو فرق ده ولی اتلا بیار باین پس سلور سیزون بانی با مصیبت اینی پا مصیبت باخت کی گینا تا پس بانی پس سلور سیزون با تناخت کی ولی اتلا بیار باین یو با قرآن دیاد که نو اتبال هوا بنا که چه بنا که اتبال هوا یو دویم استدلال بلا با نو ده پلارو نکه پا طریقه بانی با دلیل نه پیش که قرآن پیش که قرآن حدیث پیش که و اوی نوشی وی زمان پلار دسی کرده و زمان نکه دسی کرده پلارو نکه پریده و پلارو نکه دی نه نه پا کاریگی دارنگی چه کم دینو تشبیه ما الله مخلوق تشبیه چه سره مال که در الله سره کار پاک کان را قیاس از خود منگیر فرق باشد در نویشتن شیر و شیر مولانا ای روموی در پاک و چیزونو قیاس پزان پوری مکه وکنه یاره